په سیمه کې د افغانستان تازه شتون د افغانستان سیمه او نړۍ په اړه د تازه او متفاوتو پیښو ورزول او خبرول د هغو موارد خبرول چې تاسو یې د پوهیدو په هڅه کې یاست تاسو او نړۍ ترمنځ د اړیکو لانډاله موږ د خبرونو د وړاندې کولو په برخه کې تر نورو ډاډمنه سرچینه